قسمت می صاف مینا کی منظور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا قسمت می صاف مینا کی منظور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا الله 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 الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحديث السابع والتسعون بعد المئة عن أبي عبيد مولى بن أزهر واسمه سعد بن عبيد قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما يوم فطركم من صيامكم ويوم الآخر الذي تأكلون فيه من نسككم ده عمدة الأحكام د یو معتمد او معتبر کتاب څخه د یو حدیث په وړاندې کولو حاضر یم. الله جل جلاله دې د حق د بیان کولو، د صحیح بیان کولو، د حدیث د صحیح معنا او د صحیح شرح توفیق ما ته نصیب کی او بیا دې د عمل کولو توفیق ټولو مؤمنانو ته ورکی. زموږ د حدیث د شرح طریقه د تیر په څیر باندې داده چې موږ اول د حدیث لفظي ژباړه کوو، بیا یو اجمالي انزور او تصور وړاندې کوو د دې حدیث په خپله ژبه باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم عمل او کوم قول او فعل موږ ته نقل کوو او په دې کې څه هدف دی او څه مسله پکې ذکر کیږي. بیا که حدیث کې څه اختلافي مسلې هغې ته اشاره کیږي د فقهاو ترمنځ او که نوي پاتې کیږي ترې بحثونه کیږي او په آخر کې هغه فواید د حدیث ذکر کیږي چې په دې حدیث کې ورته دلالتا صراحتا اشارة اقتضاء اشارات شوي دي. یا د دې عبارت صراحت وي هغې نه یو مقصد راخیستل کیږي، یا د دې عبارت اقتضاء او غوښتنه وي یا ورته پکې اشارات شوي وي، یا مدلول د دې کلام وي، مدلول د دې لفظ وي. دې ته بیا موږ تعبیر کوو فوائد الحدیث، هغه فائدې چې په دې حدیث کې موږ ته وشولې علمي، یا ما یستفاد من الحدیث، هغه مسلې چې د حدیث نه محدثینو کرامو راویستي دي او ترې بحث تې کړی دی. نو دې سره یا هغه احکام مستنبته څه فرعي آداب یا مسایل د حدیث نه ایستل کیږي، د دې نه به د پنځو طریقو تعبیر کیدلی شي. راځو اولنۍ خبرې ته چې هغه د حدیث لفظي ژباړه ده. الحدیث السابع والتسعون بعد المئة یوصل ونویم حدیث عن ابي عبيد دا ابو عبيد نه روایت ده مولا ابن ازهر شداد ابن ازهر ازاد شده غلام ده واسمه سعد بن عبيد او د ابي عبيد نوم چه ده سعد بن عبيد ده قال دا فرمای شهدت العيد زهازر شما د اختر روز تا مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه د عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه سره فقال عمر سب فرمایل هذان يومان دا دو ورځې دي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم چې نبی کریم صلى الله عليه وسلم منع کړی دا عن صيامهما د دې دواړو ورځو د روژې نه يوم فطركم یو ورځ د بوزې ستاسو ده چې روژه پکې ماته کوي دا عید الفطر دی من صيامكم چې فطر م کړی من صيامكم د روژې ستاسو نه پرون روژه وه تر اوسه پورې روژه وی نن هم د روژې نه فطر کړی دی روژم ما ته کړې ده په دې ورځ چې تعبیر د دې ورځې نه عید الفطر سره کیږي یا کوچنی اختر والیوم الاخر او دویمه ورځ چې رسول الله د هغې د روژې د نیولو نه منع کړې ده الذي هغه ورځ ده تأکلون فيه چې تاسو خورئ په هغې کې من نسوککم د خپلو قربانیو ستاسو نه مالونه تاسو اوښان غویان ګډان پسان دا ستاسو حلال کړي قربانی هم کړي نحر هم کړي ذبح هم کړي او دا غینه تاسو خوراکونه کوي چې هغه ته عید الاضحى یا عید التضحیه ویل کیږي د قربانی اختر یا موږ تاسو په خپله ژبه کې دا غینه تعبیر کوو په لوی اختر سره عربی کې ته عید الفطر او عید الاضحى ویل کیږي.
ابو عبيد چې دا مولاد ابن ازهر دی سعد ابن عبيد دا فرمای وي وختر کې د اخترونو نه د عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه سره حاضر شوم او د دې اختر په مناسبت باندې هغه خبرې کولې. نو فقال وی ویل هذان یومان دا دوه ورځې دي دا خو په دې یوه ورځ کې لګیو لیکن دې ته تغلیبا حکم ویل کېږي چې غائب لم حکم ورف کې په حاضر باندې لکه دا ورځ یوه بله ورځ مره روان دغې ته عید الاضحا ویل کېږي یا عید الاضحا دی یوه بله ورځ چې هغې ته عید وی عید الفطر دا دوه ورځې په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا روجې نیولو نه منع کړې ده بلکې داسې ورځې دی چې په دې کې مسلمانان خوشحالي کوي په دې کې به د یو بل ملاقات ته ورځي ناسته به کوي خوراک او سکاک به کوي ځکه چې د اول اختر چې دی دا خو د روجې نه د وتلو اختر دی نو که دغه ورځ روژه شي نو بیا خو د تېرې روژې د فرضي او د دې شوال د اولې ورځې د روژې خو فرق نه کېږي د دې وجه نه چې فرق وشي ستاسو افطار ثابت شي چې روژه فرضي دا ختمه شوله کورکوټي اختر باندې روژه نیول دا منع رااله د دې نه. اسلام کې د هر شي لمانځل شته دی غم به م لمانځي خادي به م لمانځي اختر به لمانځل کېږي خو په اصولو باندې او اصول چې شریعت محمدي ورته ټاکلي دي په هماغه طریقه باندې به د دې لمانځل کېږي. اختر زمونږ د خوشحالۍ ورځې دي په دې کې ماشومان جنکۍ لوبې کولی شي دایرې چمبې پکې وهلی شي چې کوم بلوغ ته نه دي رسېدلې عامو مسلمانانو ته پکې دا دغه دی چې دوی د خوشحالۍ اظهار وکړي نوې جامې دې واغوندي که نو باندې وس نو د دې په کولو قادر نه وو نو بیا دې پاکې جامې واغوندي خوشبوی دې لګی تکبیرات دې په لوړ آواز وایي او مصلا او عیدګاه ته دې ووځي. مسلمانانو سره د ډېر په ښایسته لهجه باندې مخامخ کېږي بې وجه طلیق لقا چرې کوله د ملګرو سره په آزاد تندي باندې مخامخ کېدل په دې ورځ کې به تاسو په خپله خوراک او سکاک کوئ او د صدقې امر هم شوی دی چې عید الفطر کې د اختر د لمانځه نه مخکې تاسو سرسایه صدقه الفطر دا ادا کوي تاسو هم خوراک کوئ چې هغه مؤمنان چې هغه دروېزګر دي غریبانان دي بې وزله دي یتیمانان دي فقیران مسکینان دي چې هغوی هم تاسو سره په دې خوشحالۍ او خوراکونو کې شریک شي. د لوی اختر په ورځ باندې همدقس خوشحالي ده خو دې کې تاسو مال حلال کړی دی غویې ذبحه شوی دی ګډ او پسه دا ذبحه شوی دی همدارنګه د اختر د مانځنه وروستو د اوښانو د غویانو او د سنډاګانو ذبحې او نحر شوي دي په دغې غوښو کې تاسو مسکران سره شریک کوي. د الله جل جلاله په یو کور باندې لازمه کړې ده چې اختر په ورځ باندې د یو کور نه د یو ګډ دا ذبحه کړی شي یا د دوو کورونو نه یو غویې کافي کېږي همدارنګه د لسو کورونو نه یو اوښ کافي کېږي د لسو کسانو نه یو اوښ کافي کېږي دا ټول په دې قربانۍ کې شریک شي. خوراک او د سکاک ورځې دي لکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم د لوی اختر د لمانځه وروسته خطبه او بیان کاوه اوله خبره پکې دا وکړه چې ورونو دا ستاسو د ورځ باندې اولنی کار چې تاسو یې کوئ هغه لمونځ دی او بیا د لمانځه وروسته دویم کار چې دی هغه قرباني ده چا چې د لمانځه مخکې قرباني کړې ده او مال یې ذبحه کړی دی دا هسې د غوښې مال دی چې د غوښې کړی دي دا لسوب ته نه دی رسېدلی قربانۍ ته شرعي نه دی رسېدلی. یو صحابي پاسې یا رسول الله دا خو مونږ ته پته راشي خوراک او سکاک ورځې دي په دې ورځ باندې خلک خوراک کوي نو زما را خوښ وه چې مونږ د لمانځه ورځو تیار هر څه غوښې وریتې شوې پخې شوې کباب شوې او مونږ یې وخورو خو ما سره یا رسول الله په کور کې یو چیلی ولاړ دی چې هغه د شپږو میاشتو دی د یو کال چیلي ته رسېږي چاق دی غټ دی که دا قرباني کوم نو مانه کافي کېږي دا قرباني وي او تا نه کافي کېږي خو ولا یجو عنک بعدک ستا نه وروسته د بل چاره نه کافي کېږي. دا نقل صحابي رضی الله تعالی عنه یو خصوصیت شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دته د دې بیان وکړو نور د هیڅ چاره دا نه کافي کېږي د شپږو میاشتو چیلی بلکې په دې کې شرط دار چې دا به کلنۍ کال به تیر شوی نو دا چونکې د خوشحالۍ ورځې دي د خوراک او د سکاک ورځې دي نو محمد رسول الله د دې دواړو ورځو د روژو نه منع کړې ده. د مکه حدیثو کې تیر شو چې د تخصیص د ورځې د جمعې به هم نه کې په روژه باندې چې دا د جمعې ورځ چې ده سید الایام ده دا په ټولو ورځو کې سرداره ده الله ته محبوب ورځ ده فهدان الله الی الله مونږ ته را کړې ده راشه روژه کې ونیسه په دې کې فضیلت ډېر دی. رسول الله وایي د جمعې په ورځ کې به روژه نه نیسي دا د رسول الله طریقه نه ده ولو که دا ورځ ډېره محبوبه ده الله ته ډېره د قدر وړ ده په دې کې خاص اعمال دي که اعمالو ته به ځان وزګار کړي دا که ته خوراک او سکاک ونه کړې بدن دې کمزوری کېږي دغه نور اعمال چې د جمعې په ورځ باندې د هغې مخکې بیانونه شوي دي هغه ذکر شوي دي هغې ته بیرته نه فارغېږي او نه وزګارېږي کسالت او سستي او ستومانی به تا کې پیدا کېږي فلهذا
مشروع دا ده، مستحب دا ده چې د جمعې ورځ به هم په روژه باندې نه خاص کې. انکه یو سړی دی چې هغه عادتي روژې دي، یوه ورځ روژه بله ورځ بوزه، په دې طریقه کې روژه د جمعې په ورځ رالی نیولی شي، یا دوه ورځې روژې نیسي، یوه ورځ بوزه کېږي، پنجشنبه او جمعه روژه شوله خیر دی. ضرور که بیا دا نیسي یوه ورځ مخکې یا یوه ورځ وروستو به ترې روژه نیسي. لکه ورځ د عاشورې مدینې منورې ته چې رسول الله راغی، تپوس یې وکړو چې دا د محرم لسمه د یهود روژه نیسي دا ولې؟ نو چا ورته وویل چې یا رسول الله، په دې ورځ باندې موسی علیه الصلات وسلام ته الله نجات ورکړی دی او فرعون هلاک شوی دی. دا ورځ موسی علیه السلام د الله شکر ویسته او روژه ونیوله. یهود دغه روژه اوس نیسي اتباعا لموسی علیه الصلات وسلام. نبی کریم علیه الصلات وسلام وفرمایل چې موږ د دوی نه د موسی علیه السلام په تابعداري ډېر حقداري، موږ باید دا شکرانه موږ امدا کو چې موسی علیه الصلات وسلام ته الله سره د خپلو ملګرو نجات ورکړو، فرعون سره د خپلو ملګرو غرق او تباه کړو. خدای چې په دې کې مشابهت د یهودو سره راځي، چا ورته دې ذکر کو یا رسول الله چې په دې کې خو بیا هغوی سه مشابهت راځي، موږ هم روژه هغوی هم روژه. رسول الله ویل لئن بقیتو الی التاسع، که دې را روان کلته پاتې شولم، لئن بقیتو الی القابل لاسمن التاسع یا التاسع، زه به نهمه ورځ روژه ونیسم. بعضې روایتونو کې ورته دا دي چې څوک ستاسو نه د عاشورې لسمه ورځ نیسي، نو د یولسمه دې ونیسي ورسره، ځکه چې مشابهت د یهودو سره رانشي. یهود سره په ارزه کې خلاف پکار دی، ولو هم که په عبادتونو کې هم وی. دا شرعي مطلوب دی چې د یهود نو سره سره به هیڅ قسم مشابهت په لباس کې، په ځان کې، په خبرو کې، په سر کې، په خپو کې، په بدن کې، په جامو کې، په لباس کې، په ودونو کې، په غم کې، په خاده کې، په عبادتونو، په هیڅ شي کې به اوس یهود نو سره سره مشابهت مسلمان نه کوي. ذکر رسول الله فرمای من تشبه بقوم فهو منهم، څوک چې چاسه مشابهت کوي دا د هغوی نه حسابېږي. د قیامت په ورځ باندې به دوه صفه یو کې محمد رسول الله ولاړ دی او د هغې سره ملګري، او دویم صف کې به ابلیس او د هغې ملګري یهود او نصارا، ملحدین او مشرکین، هندوان او سیکان، غیر دینه خلک چې څه انسانان په دې دنیا کې ژوند کوي، دا به ټول د ابلیس په صف کې ولاړ دي. کافر دي که منافقان دي، دا ټول د ابلیس ملګري دي. د محمد رسول الله تابعداري په هر څه کې لازمي. دا د حدیث اجمالي معنا وه چې ستاسو په حضور کې وړاندې شوله. حق دا ده چې موږ عبادتونه په مقه طریقه باندې وکړو چې کوم رسول الله راته ښودل کړي دي. د روژو څومره فضیلت دی، خو د جمعې ورځ به نه خاص کړي په روژه باندې. د فضیلت د ورځې د روژې نه، روژه څومره د فضیلت عبادت دی، خو د اختر په ورځ باندې روژه نیول دا حرامه ده، نه یې تقاضا د حرمت کوي. په دې کې خوشحالي کوي، په دې خوراک او څښاک کې به د مؤمنانو سره ځان شریکوي، او دا د رسول الله طریقه ده. که یو سړی ډېره بزرګي کوي چې نه زه د اختر په ورځ باندې ډېره مبارزه کوم، نفس او شیطان مقابله کوم، نفس او شیطان غواړي خوراکونه، خو زه به روژه ونیسم، دا سړی دغه روژه د شیطان په ملګرتوب کې نیولې ده، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع پکې نشته دی. دغه روژه به کله روژه ګرځي چې کله د رسول الله اتباع پکې، نو په دغه ورځ باندې خوراک او سکاک کول دا د رسول الله طریقه ده. په دې خوراک کې به د سکاک کې تا ته اجر او ثواب دی. عید الفطر و عید الاضحی. حدیث نه یو څه مسائل راوځي چې فواید الحدیث دي. یوه مسله پکې دا ده چې د اخترونو په ورځ باندې روژه نیول دا حرام دي. بید رکوټ اختر د سبا نه روژه نیولی شي، دغه سته من شوال شپږ روژه نیسي، پرله پسې نیسي، که به میاشت کې پوره کړې، خو اوله ورځ به بوزه کېږي، د اختر په ورځ به روژه نیسي، دا حرامه ده. که هغه رکوټ اختر دی او که لوی اختر دی. دویمه مسله په حدیث کې دا ثابتېږي چې د نفل روژه د اخترونو په ورځ باندې صحیح نه ده، نو همدغسې قضایي روژه هم صحیح نه ده. یو مسلمان باندې د قضا روژه پاتې ده، که هغه نارینه دی که زنانه، او وایي چې راشه نن د اختر ورځ ده، زه به نن روژه شم چې دا د قضا روژه پکې راوړم، یا د نفل روژه ونیسم، یا د نظر روژه ونیسم، د نظر یا د قسم د کفارې روژه ده چې دا هر قسم کفارات وي، وایي دا فلا یصح، دا روژه نه صحیح کیږي. که دې ورځ باندې چا روژه ونیوله قضا دپاره چې مخکې دې فرضي روژه خوړله، د قضا یې پوره نه شوله، که نظر یې منلې او روژه یې ونیوله په حرامو مرتکب شو، نظر یې نه دی پوره شوی، که د نفل روژه نیسي نو ثواب یې نشته دی، کفاره روژه نیسي نو کفاره پرې نه خلاصېږي، غاړه پرې نه خلاصېږي، رقبه او څټې پرې نه خلاصېږي. دغه مسله د حدیث نه راووتله. علمي فایده پکې درېیمه دا ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دواړو ورځو چې عید الفطر او عید الاضحی دی، د دې د ورځې د روژو نیولو نه ولې منع کړې ده؟ ما الحکمت فی ذلک؟ په دې کې څه حکمت دی؟ نو حکمت ته په دې حدیث کې پخپله اشاره شوې ده. عید الفطر هغه ورځ ده چې د رمضان د میاشتې اخرنۍ خې سړی ده، چې د رمضان میاشت پوره شوې ده، نو دا بېرته په بوزه کې داخلېدل دا فرضي دي. نو دا قوله ورځ ده چې ته بوزه شې، مؤمنانو مسلمانانو ته فتحه لګېدله چې ستا روژې پوره شولې او ته په بوزه کې داخل شولې.
د عید الفطر معنی هم دا ده چې ته به دلته بوزه کېږي، روژه به نه نیسې، چې د رمضان او د شوال په منځ کې فرق راشي او مسلمانانو ته حدود او هغه اندازه د روژې معلومه شي چې کومه واجب او فرضي ده، او دقه اندازه په غیر د فطر نه، په غیر د روژې نه نیولو نه نه معلومیږي چې په دقه ول د شوال باندې ته روژه ونه نیسې، ته بوزه شي، په دې باندې معلوم شو حدود د رمضان. او که سړی اول د شوال مروژه شي نو حدود د رمضان به نه معلومیږي. همدغه رنګه عید الاضحی کې محمد رسول الله منع کړی ده، په دې کې حکمت داری چې دا د خوشحالۍ د خوراک او د سکاک ورځې دي، په دې کې قرباني شوې ده، مؤمنو مسلمانانو په دې کې مالونه ذبح کړي دي، نحر پکې شوی ده، د اوښانو څنډه غویان پسه ګډان پکې حلال شوي دي، دا لپاره د خوراک دي، کور والا ته خوراک شي کولی، فقیر مسکین ته به ورکوي، مسافر غریب او یتیم ته به ورکوي، نزدې ګاونډي لرې ګاونډي مسافر او مملکت ایمان کوم په دې باندې به دا خوراکونه کیږي، دا به پخپل هم پکې خوري. نو چونکې دغه ورځ د خوراک او د سکاک ورځ ده، الله د خوراک او سکاک دپاره تعین کړې ده، محمد رسول الله طریقه هم پکې خوراک او سکاک دی، سړی لګېږي وایي زه د خوراک او سکاک نه کوم، نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف کې واقع شو. په دې ورځ باندې به د الله د رزقونو نه خوند واخلي، وبه خوري او د الله شکر به ادا کړي. څلورمه مسله پکې دا ده، خطیب ته مناسب دي چې د اخترونو په ورځ دا اخترونو مسائل بیان کی. تاسو ګورئ سعد بن عبید فرمای چې عمر رضی الله تعالی عنہ د روجې د تیرېدلو په مناسبت باندې د اختر د ورځې حکم بیان چې ګوره دې دوه ورځو کې رسول الله روژه نه نیولې او دې نه منع کړل. ای خلکو، تاسو باندې دې دوه ورځو منزل په بوزه باندې کوي، تاسو به ځان بوزه کوي، خوراک او سکاک به کوي، پکې د روژې نیول په دې کې دا د رسول الله طریقه او هدیه نه ده، د الله حکم دی. ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتدا زمنګ د پاره ډیره خسته ده، لکه څنګه چې د رسول الله اوامر عملی کیږي منل کیږي، مدقه سبه د رسول الله نواهی عملی کیږي، پاغه به عمل کیږي او غیته براتک نه کیږي. انسان او کامل متقی مؤمن ال جوړیږي چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم اوامر اومني او د هغه کارونو نه ځان وساتي چې هغه کارونه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړو پخپلا او نور ته ویلې دي چې مې کوي. دا د حدیث هغه مسائل چې په دې حدیث کې ورته اشارات شوی. رازو ورپسې حدیث تا چې یو سلو اتنه ویم نمبر حدیث دی، د تیر پسې معنا کو مشکل الفاظ پکې دي، دغه تفسیر کو، ما یؤخذ من الحديث یا ما یستفاد من الحديث بیانیږي ان شاء الله تعالی. الحديث الثامن والتسعون بعد المئه، يوصل التنبي يمنا مر حديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، دا أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه سخى رواية دي، قال جه غفر ما يلدي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين، منع كرد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دو رزو دروجون ولنا النحر والفطر، يو لوي اختر دي شباغي قرباني كيجي، والفطر یو کوچنی اختر دی چې بای کې روژه ماتیږي، چې نحر د ذلحجې په لسمه راځي او فطر د شوال په اوله راځي، د دې نه رسول الله منع کړله چې په دې دواړو ورځو کې به روژه نه نیسئ. وعن اشتمال الصماء، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړی ده چې یو سړی دی څادر کې ځان راونغاړي، چې ښي لاس او چپ لاس ټول پکې پټ کړي او سم لکه یو نیغ موږی روانې یا ناستې یا ولاړې. اشتمال الصماء د دې تفسیر ان شاء الله په معنا کې کوو، خو دلته دقه مقصد دی چې ځان دې په یوه شړۍ کې داسې راونغاړي چې ښي طرف د شړۍ ورواړې په چپ طرف باندې چپ لاس پکې پټ کړي او چپ طرف په ښي طرف راواړې د ښي لاس پکې پټ شي، لاسونه ټول پټ شولو لاندې خپو پورې او ټول دا څادر او دا شړۍ کته ځانګي او انسان پکې پټ شوی دی. درې حکمتونه دي، ناسبه یو دشمن به راشي او مرۍ ته به دې پړې درواچي، ستا لاسونه به بندي تر څو چې ته لاسونه خپل ازادۍ نو سا به در نه ایستي، همدغه شان ته یو درنده به در باندې را دنګلي، مار لړم به تا ته ضرر رسوي، غلغدو کو ته طریق به در رانیسي، تا به ځان په جامه کې تاو کړي. وان یحتبی الرجل فی الثوب الواحد، او د دینه رسول الله منع کړی ده چې احتبا وکړي یو سړی په یوه جامه کې. احتبا څه ته ویل کیږي؟ احتبا دې ته ویل کیږي سړی په کوناټو باندې کینی، خپې نیغې ودرئ او یو څادر را واخلي د شانه او په زنګونونو کې وتړي، ګویا کې د څادر ته دې تکیه وهلې ده، دې ته احتبا ویل کیږي. و هو ان یعقد الرجل على الیتیه و ینصب ساقیه و یدیر علیهما ثوبا واحدا، یو جامه د ځان نه راتاو کې او بوس پکې د لکه د تیږې کینی، کله کې وتړي ګویا کې دغه څادر ستا رپاره تکیه او بالغ شو، نه د خپې مخکې تللی شي او نه د شا.
وعن الصلاة بعد الصبح والعصر او رسول الله منع کړی دا د مونږ کولونه بعد الصبح د سحر د منځنه رستو والعصر د مازیګر د منځنه رستو د دینه منع کړی دا نو بریګه سو منع شولې یو منع دار علی چې رسول الله د لوی اختر او د ورکوټ اختر د ورځو د روزونه منع کړی دا بریګه مسلمان روزه نه نیسی باب سره مناسبت مده کړی چې دا اگر وجودی د دې دوه ورځو چې دا منهی عنه دی دنه منع شوی دا دوی مدارې چې سړی په لار روان یا ناست او صادره ځان چا ور کړی د خپل اسونه ټول پکې بند کړی دی او درې مدارې سړی دا اختر پر ورځ باندې یا د جمعې په ورځ باندې خطبه ته ناست یا درس د قران او د حدیث ته ناست په مسجد کې او د احتباء کړی دا ځکه په دې کې خوب ډیر ورزی انسان ته او د موزرو اشیاونه کغه انسانان دي کغه پیریان دي کغه حیوانات دي د موزرو شیانو نه ځان ساتلی به کې نشي او د هغه نوافل نه چې د مازیګر او د سار د منځنه رستي د دې نه منع کړی دا اخرجه مسلم به تمامه دا حدیث د ابو سعید الخدری رضی الله عنه فروایت باندې امام مسلم ټول نقل کړی دی و اخرج البخاری الصوم فقط امام بخاری وی د روزی خبره صرف ذکر کړی چې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم صوم یومین النحر والفطر خو لیکن ناکد لاندې لیکي وی الحق ان البخاری اخرجه به تمامه فی هذا الباب امام بخاری دا حدیث پوره ټول راوړی دی لکه څنګه چې مسلم راوړی دی ګویا کې مصنف وی دی باب تنی دی کتلې پق باب کې کتلې دی چې باب او ستر العوره امام بخاری دا حدیث په ستر العوره کې راوړی دی فانه ذکر طرفا منه بدون ذکر الصوم والصلاه الته دا حدیث یو طرف راوړی دی الته ذکر د صوم او صلات پکې نشته دی الته استعمال الصوم و يحتوي الرجل بالثوب الواحد دا قزې راوړی دی اول او اخر دا حدیث فریخه دی خو حق دار چې امام بخاری دا حدیث په دې باب کې وی ټول راوړی دی رازو دې ته چې دو الفاظ په دې حدیث کې ذکر شول مهم چې دا موږ ته نوی راغلل یو استعمال الصم ستویل کیږي یو احتباء ستویل کیږي اکثره خلک کستا سپیکر په دې اخترونو کې یا درسونو کې یا خطبو کې په دې مساجدو کې چې ناستوي نو نیغ ناستي او لاسونه دې خپل خپل کې اچولي دا د احتباء شکل لپاره دې انسان ته خوب ډیر ضرور ورزي ګوي کې دا خوب نیت دې چې ودی تړه د شیطان د تسلط حالت ته انسان باندې د شیطان مسلط کیږي امدغه شان ته یو حیوان داسې موزر در باندې راشي دغه نه ځان ژغورل نه شي که د شي لیګ د واره په یو طرف باندې انسان عاجز دی هغه انساني کرامت به د خپلاند شي لنګ به وهلې عورت به ښکار شي او یا به داسې کېدل چې د عثمان باغې د شان راوښت او مخې ته به کلک وتړ ام داسې به تکې نه ستر او د به شروع لنګ به وهلې عورت به ښکار شي امدغه رنګا استعمال الصما دې ته ویل کیږي او هو ان يرد الرجل القساء من قبل ميمنته على يده اليسرى سړی سره غټ څادر دی یا غټه شړی ده د ښي طرف نه واړوله په چپ طرف باندې په دې څټ او ښي لاسې ټول پکې پټ کړ بیا د چپ طرف نه سره واړوله په ښي طرف باندې او د ښي طرف ټول پکې پټ کړ نو دواړه طرفونه د څټم ښي او چپ دواړه پټ شولو همدغه رنګه لاسونه پکې پټ شولو نو هیڅ یو لار پاتې نه شوله چې د بدن ته ګویا کې بالکل د یو جماعت حیثیت او صفت ورکړی شو چې باد او حوام نه ورنوځي دغه سي انسان د دشمنانو نه ځان نشي ساتلی که څوک ورته په دې غاړه کې پړی اچوي تر څو چې دا لاسونه راوباسي او عورت یې ښکاره کیږي تر څو چې دا لاسونه راوباسي راوباسي دنه بیا سا ایستلی یو حیوان دی په دغه حالات کې به تا باندې حمله کوي سپی دی یو بل درنده دی لاسونه دې بهر نه دي چې په تیګه باندې کوتک باندې ووهي لاسونه دې پټ کړي دي او سم دې کلک تړلی دي پکې نو یا به دې خوري یا به ټول صادر او ټول لنګ دا لري کې عورت دې ښکاره کیږي د دیو جنا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دینه منع وکړلا خلاصه دا شول په حدیث کې ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ فرمای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو څو شیانو نه منګ منه کړی یو د دینه منه کړی چې د دوه ورځو روزه به منګ نه نیس یو د ورکوټ اختر ورځ او بل دلی اختر ورځ د دوه لباسونو نه منه کړی د دوه لباسونو د کیفیت نه منه کړی چې سړی پرتګ یا لنګ نه پغاړه او دا استعمال سماو کی داسې طریقه باندې لنګ او صادر د ځان د شافیر کی چې لاسونه به کې د مرینه ترخپو پورې ځان به ټول پټ کی دا انسان د ډېر خطرونو سره مخ دی د دین رسول الله منه کړی دی ته استعمال سما ویل کیږي امدارنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږه د احتبانه منه کړی چې سړی صادر او یو رومال راواخلي د خپل ملال را تیر کی نیخ کینه او زنګونونو کې وټړي زګدا حالات هم داسې حالات د سړی له خوب ډیر ورزی وي مسلمان مورولېږي هغه به جوبل کې او بلېږي لنګ به وهلې دغه صحابه کرام زمانه کې لنګونه وارد به ښکار شي خوب د لډیر زر راځي
ستا مقصد د خطبه نه او د بیان او د درس نه داري چې ته څه یاد کې، اول د تا احتبا کړې ده او د دو منځونو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منه کړي. شغه دو منځونه مراد د منځونه نوافل دي، د نفل منځونه دي چې یو د مازیګر د مازنه رستو او دویم د سحر د مازنه رستو. هغه وجه دا ده چې دا دواړه وختونه عبادت وختونه د عبادتونو د مشرکینو دي، اتشپرستو المر پرستو. په دې وخت کې د لمر د پریوتو په ټیم کې د لمر بندگی کوله، او د لمر د راختو په ټیم کې به د لمر د راختو بندگی کوله. والعیاذ بالله هغوی به داسې عقیده درلودله چې زمونږ رب راښکاره شو او زمونږ رب غایب شو. د راښکاره کېدو د شکر سجدې ورته پکار دي، او د غیبوبت د خفګان سجدې پکار دي چې سبا بیا راباندې راښکاره شي. لمر ته به خپل اله ویله او دغې ته به سجدې کولې. مؤمن مسلمان دغه عبادتونو نه او دغه وختونو نه عبادتونو کې منع شوی دی چې کوم مشرکین آتشپرستو مجوسیانو به په هغې کې د خپلو معبودانو بندګي کوله. همدارنګه کله چې به لمر تود شو، لمر به د اسمان منځ ته راغی، بیا به دوی د لمر بندګي کوله چې زمونږ رب اوس په قوت کې راغی. لکه د دوی د میلې ورځ، د نوروز په اوله ورځ باندې دوی ولې دا میله کوي، جشن کوي. دوی د دې عقیدې ابراز او د دې عقیدې ظهور کوي نورو خلکو ته چې زمونږ اله او زمونږ معبود دا په زور کې راغی. د نن نه ایسته به ورځ په ورځ باندې دا په قوت کې راځي، او نړۍ به ټوله تودیی رڼا کې او په تودوخه کې به د ده انرژي زیاتیږي. نو دا د دوی د خوشحالۍ ورځې، ځکه محمد رسول الله مونږ منع کړي چې تاسو د نوروز ورځ مل مانځئ. دا د مشرکینو اخترې دي، دا د لمر فرستو اختر دی. زمونږ استاذ په اسلام کې عید الفطر او عید الاضحیٰ که دا په ژمي کې راشي که په اوړي کې راشي، د شوال اول او د ذلحجې لسمه، دا زمونږ د اختر ورځې دي، دغه لمانځل پکار دي. په کومه طریقه به لمانځو؟ د رسول الله په طریقه، او دا خاص کر روژه به پکې نه نیسو، ځکه د روژو نیولو نه محمد رسول الله په دې کې منع کړې ده. حدیث نه یو مسله دا ثابتېږي چې دوه روژې، دوه قسمه جامع او دوه منځونه د وختونو کې نوافل دا منع دي. د رکوټ اختر او د لوی اختر په ورځ روژه اشتمال الصماء و احتباء چې دا په لباس پورې خاصه ده، او د سحر او د مازیګر د لمانځن وروسته نفل کول د دینه منع راغلی ده. رسول الله مونږ منع کړی یو، منع تقاضا را تحریم کوي. نو دویمه مسله دا ده چې د اخترونو په ورځ باندې روژه نیول، یا اشتمال الصماء په طریقه باندې څادر د ځان نه چاپېرول، یا شړۍ چاپېرول، یا د اختر په ورځ د جمعې په ورځ باندې، یا تقریر او د درس په موقع باندې احتباء کول، دا حرام دي، دا حرام کارونه دي. دین رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده. حکمتونه به کمه ذکر شول چې خوب سړی له ورځي موزر او اشیاء او سړی به ځان نشي بچ کوله. په لیتل سره کشف د عورت راځي، دا ټول هغه کارونه دي شریعت د دینه منع کړی ده. او چون کې درې نه راغلی دي په حدیث کې، دوه نه تقاضا را تحریم کوي چې یو د اختر ورځ دلی او د ورکوټ اختر په ورځ باندې روژه نیول، او د مازیګر او د سهار مازن وروسته نفل کول، دا حرام دي. او دغه اشتمال الصماء د نورو روایتو د وجنه او احتباء، چې په دې کې غالب ګمان دی چې کله دا کشف د عورت پکې نه کیږي او نور خطرونه نه وي، نو دا مکروه دی په کراهیت تحریمي سره. دا پکې دی یو محدث ته خبره کړې ده او شارح کړې ده، کنه ظاهره داره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو نه منع کړې ده، بس نه تقاضا د حرمت کوي. درېمه مسله کې دا ثابتېږي چې شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم د مؤمنانو د ټولو کارونو د ټولو حالاتو رعایت کړی دی. د دواړو ورځو د اخترونو د روژو نه منع کړی دی، ځکه د فطرت او د نفس تقاضا د قوه خداره چې روژه دې ونیول شي. مصلحت د انسانانو په دې کې دی چې کوچنی اختر او لوی اختر کې سړی بوزی، ځکه دا خوشحالۍ د خوراک او سکاک د ملاقات او د میلمنو د تګ راتګ ورځ ده. په دې کې باید سړی بوزوي، روژه نه وي. همدغه رنګه په دې کې فایده ده چې اشتمال الصماء دې کړی ده، څادر کې ځان سم را نغښتی ده شړۍ کې، یا دې د جمعې په ورځ د اختر په ورځ په درس او تدریس او خطبه کې احتبا کړې ده. نو ټول مسلمانان او انسانان دا غواړي چې زر ضرر نه بچ شم، د مضرو حیواناتو نه او د مضرو حشراتو نه ځان نشي بچ کولی. سپي دي، سبوع دي، یا که خوب دله درغه راولېدلې کشف د عورت به دې وشي، هغه هیئت جوړول هم د مسلمان دې ته اشاره ده چې مسلمان باید یو انساني هیئت برابر کړي. داسې هیئت برابر نه کړي چې په هغې کې د انساني هیئت نه پکې تغایر تیوتې وي. داسې لباس وانه غوندي چې هغه د ته موضر وي، د ده شخصیت ته موضر وي. دا پکې د دشمنانو نه ځان نشي ساتلی بچ کولی،
باید مسلمان په هر حالات کې چست او چالاک او داسې لباس اغوستون کې چې د ده شخصیت او کرامت پکې خوندي وساتل شي، د ده لحاظ پکې شوي، او په مسلمان کې باید د الولا والبرا جذبه فرتوي. د مازیګر د لمانځنه وخت وروسته وقت هم د الله دی، د سهار د لمانځنه وقت وروسته هم دا د الله جل جلاله اوقات دي. خو چونکې دا اوقات مشرکینو د خپلې بندګۍ دپاره خاص کړی و، نو شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم موږ ته امر کړی دی چې د الله د دشمنانو سره به په عبادتونو کې او د هغې په وختونو کې ځان نه مشابه کوي. او الحمدلله زموږ منځونه په داسې اوقاتو کې رب موږ ته تعین کړی دي چې دا د مشرکینو د عبادتونو اوقات نه و، دا د یهودو نصاراو د لمونځونو اوقات نه و، خاص وختونه الله جل جلاله موږ ته تعین کړي دي چې په دې ټولو کې اساني ده. په دې باب کې وروستنی حدیث دی 199 همدا ویو، په دې باندې انشاءالله بیا بس کوو. الحديث 99 بعد 100 يوصل نهنا يوم نمبر حديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. يوصل نهنا يوم نمبر حديث شديد راوي أم أبو سعيد الخدري سعد بن سنان بن مالك رضي الله تعالى عنه دا فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من صام یوما فی سبیل الله چا چې و ورځ د الله په لار کې روژه ونیولا بعد الله وجهه لری به کې الله جل جلاله د مخ عن النار د جهنم د اور نه 70 خریفا او یا کالا د مزل په اندازه. تاسو پوهیږئ چې عبادات په مجموع کې په دوه قسمه دي، یو عبادات مالی دي، یو عبادات بدنی دی، او یو عبادات دریم قسم لري مالی او بدنی دواړه دا بکرا گیری. عبادات بدنی وکي لکه سخ عبادت چلی اگر روژه نیول دی، او په عبادات مالی یو کې صرف زکات ورکول دی، او په هغه عبادتونو کې چې عبادت بدنی او مالی دواړه راګیری لکه حج کول او جهاد د الله جل جلاله په لار کې د اعلا د کلمۃ اللہ دفاره چې په ټول سرزمینی دنیا باندې د الله قانون نافذ شي، د الله د دشمنانو سره مبارزه او قتال کول دا مالی او بدنی دواړه بندگی ده. یو سړی لګید چې د الله جل جلاله په لار کې وته دی، من صام یوما فی سبیل الله د الله پر رضا د الله د رضا د حاصلولو په خاطر د الله په لار کې وته دی، جهاد ته تللی دی، د خپل نفس او خپل مال د الله بندګۍ ته ور وړاندې کړی دی، او دا انسان په دې وخت کې لګیږي هغه نعمتونه په ځان باندې بند کړي د الله د رضا په خاطر چې الله جل جلاله د تروا ګرځولي دی او روژه ونیسي، چې عبارت دی د مفترات ثلاثو نه ځان ساتل. روژه څه ته وایي؟ الامساک عن المفترات الثلاثه الاكل والشرب والجماع من طلوع الفجر الصادق الى غروب الشمس. د مفترات ثلاثو خوراک او سکاک او جماع کولو نه ځان ساتل، د سبا صادق نه تر د لمر د پریوتلو پورې دغه حلال شیان په ځان باندې بندول د الله د رضا په خاطر. نو یو خدا د الله جل جلاله په لار کې وته دی، د ده نوافل په فرایضو کې حسابیږي، د ده یو سات پیرا د مسلمانانو د ساتلې په خاطر، د مجاهدینو د ساتلې په خاطر، د دنیا او د دنیا د مافیها نه غوره ده که یو سړی په دنیا کې ټول سره سپین ډالل کالدار افغانۍ د الله په مسارک مصرف کړي، او یو مجاهد یوه ګنټه پیره وکړي د ده قوې ګنټې پیرې د مسلمانانو د حفاظت او د اسلام د حفاظت په خاطر باندې اسلامي سرحدات وساتي، نو د دقیق انسان نه چې دا ټوله دنیای مصرف کړی ده د دې یو سات پیری پیرتې غوره ده د دې مجاهد، دا ارزښت ډیر لري. هغه سترګې الله جل جلاله په اور باندې حرامې کړي دي چې د اسلام او د مسلمان د ساتلو په خاطر کلاو پاتې کیږي او د هغوی پیری بی کیږي، دشمن پسارل کیږي، او دویم هغه سترګه چې د الله جل جلاله د یرې دا غینه اوخ کی روان شي، د الله زور رایاد کی او خپل کمزوری رایاد کی، او د دین اوخ کی روان شي. دا دوه قسمه سترګې د جهنم په ور باندې الله جل جلاله حرام ګرځولې دي. د دې انسان بدله د الله په وړاندې دا ده چې بم د قیو ورځ روزه باندې چې د الله په لار کې وته دی جهاد ته روزه نسی، دا به د جهنم نه دومره لری وساتي لکه یو سړی په اس باندې سوري او یا کال مزل پیوکی په دومره فاصله کې به تلری، مانا دا به جهنم نه بچ دی او جنت کې به داخله، او دغه جنت او د جهنم په منځ کې فاصله تقریبا هم د قمره ده چې او یا کاله یو انسان مزل وکي
نو د جهنم څنډه ته به د جنت نه ور ورسیږي. دا به جنت ته ځي د انسان. او یا د 70 لفظ عموما 77 عربان عادت د عربو دا و چې دوی به په کثرت کې استعمالو په ډېروالي کې به استعمالو. الله جل جلاله به دا انسان د جهنم نه ډیر زیات لري وساتي او ته بچ به کی. د جهنم ور به په ده باندې حرام وي. هر کله چې انسان د جهنم نه لري شو معنی جنت کې داخل شو. ولې ځکه هلته دوه لارې دي. د حشر د میدان نه یوه لار جهنم ته تللې ده او بله لار جنت ته تللې ده. کله چې دا انسان د جهنم د لارې نه اویا کالو په مزل اندازه باندې اخوا وساتل شو معنی دا د جنت په طرف باندې روان دی. د دغې ویرې وجې جزا او بدلا د الله په وړاندې د جنت حاصلېدل او د جهنم نه نجات دی. د الله په لار کې روژه، د الله په لار کې یو روپۍ مصرفول، د الله په لار کې د مسلمانانو د اسلام فیرو حفاظت، د دشمنانو څارل. لرباط یوم فی سبیل الله خیر من الدنیا وما فیها. یو سات فیرا د اسلامي نظام د دفاع په خاطر، د مسلمانانو د حفاظت په خاطر، چې دشمنان د اسلامي حدودو باندې تعرض ونه کړي، د مسلمان عزت او ناموس او دولت او مال محفوظ وساتل شي، دا د دنیا او د دنیا د مافیحانه الله جل جلاله ته غوره ده. حدیث نه یو څو مسلې ثابتېږي. یو مسله دا ثابتېږي چې د الله جل جلاله په لار کې وتل جهاد ډېر افضل عمل دی. و ذروه سنامه الجهاد فی سبیل الله. په ټولو اعمالو کې هغه عمل الله ته بهتر دی چې بایکې هم عمل قربانی وي، هم بدن قربانی وي، هم د مال قربانی وي، او هغه نه دی مګر جهاد دی د الله په لار کې. ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. الله د مؤمنه د دوی سرونه او د دوی مالونه د جنت په مقابل کې اخستی دي. زما او دا ستا سرې مبیعه ګرځولې ده او جنت سمن ګرځولې ده. الله اخستون کې دی دا مبیعه په دې جنت باندې اخلي. یا مؤمن چې دی دا بائع دی، خرڅون کې دی، او الله جل جلاله اخستون کې دی جنت درکې. یا الله خرڅون کې دی جنت دی، او مؤمن چې دی اخستون کې دی هغه بائع دی. الله مبیعه چې دی جنت دی، او د مؤمن سمن چې دی سر او مال دی، دې په بدل کې جنت ورکې. دا افضل عمل دی. او به چې بده کې انسان روزه نیسی، دغه روزه د ټولو اعمالو نه بهتر ده. دویم دا مسله پکې ثابتېږي چې فی سبیل الله په سفر کې څوک وته دی جهاد دی، دعوت دی، د الله د دین د حاصلېدلو سفر دی. په دې کې انسان چلیږي، روژه ونیسي، نو د ده روژه په ټولو روژو کې افضله ده. ثوابونه بهتر او دوچنده دي. بیا د جهاد مصلحتونه چونکې ډېر دي او مصلحتونه عام دي، فایدې عام مسلمانانو ته دي، عام اسلام او دین ته دي، نو سوال دا پیدا کیږي چې آیا روژه بیا پکې غوره ده که پخپله د جهاد غوره دی؟ نو جهاد خو ډېر غوره دی ځکه د هغې مصلحت عام دی، فایدې عامه ده. او د روژې مصلحت چې دی یو انسان پورې خاص دی، او هر هغه عبادت چې د هغې فایده او مصلحت عام وي هغه اولا وي په نسبت د هغه عبادت چې د هغې مصلحت خاص وي او فایده یو خاص انسان ته وي. جهاد ته په اعمالو کې کوم عمل نه شي رسېدلی. د دې وجه نه رسول الله فرمایي و ذروه سنامه الجهاد فی سبیل الله. په اعمال صالحو کې اوچت عمل چې هغه بهتري لري او فضیلت لري، ارزښت لري، لکه په اوښ کې چې کوف ارزښت لري، هغه جهاد فی سبیل الله دی. تر دې ځایه زمونږ دا د درې حدیثونو درسو، او دا هم متعلق د باب سره په دې کې و چې کومې روژې غوره دي. نو فی سبیل الله روژه غوره ده، د الله په لار کې وتل چې د فی سبیل الله مستاق جهاد فی سبیل الله، دعوت فی سبیل الله، من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل الله، په دې کې روژه نیول، علما طالبان، مسافر فی سبیل الله، د علم زده کوونکي، د دین خوروونکي او جهاد کوونکي چې اولنې مستاق جهاد دی، په دې کې روژه نیول دا ډېره غوره کار دی. د درې ورځو د روژو نه منع رااله، د لوی اختر د ورځې د روژې نه، او د ورکوټي اختر د ورځې د روژې نه، او د جمعې ورځ په روژه باندې خاص کول د دې نه منع رااله. البته که یو سړی داسې وي چې یوه ورځ ته مخکې روژه نیسي په جمعه کې، یا یوه ورځ وروسته نیسي، هغې ته به جواز لري او دا ورته جایز ده. زمونږ د نن ورځې درس همدومره و. بیا چې ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو په لوی او بخونکي رب باندې سپارم. خاط او بریالي اوسئ. الله جل جلاله مو د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع زما سره نصیب کا، جنت مو الله زی کا، د ټولو افتونو او مصیبتونو نه دی الله جل جلاله مسلمان ملت وساتي، معزز او آباد اوسئ. اقول قولي هذا
استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. غرورك مولانا الله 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 كذاك لغناه يم عاسد زمانو يم عاسد زمانو ناهم عاسد زمانهم عاسد زمانهم هر عايرني پچ غرا مستور کی مولا هر عايرني پچ غرا مستور کی مولا